سلامونه د افغانستان یوټیوب چینل مینوالو هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. خوشحاله اوسئ دوستانو. نن راغلی یو کابل شارینو ته. غواړو چې نن خپرونه یا نن پروګرام دلته په کابل شارینو کې تاسو ته وړاندې کړو یا جوړ کړو په دې هیله چې تر اخره له موږ سره اوسئ. راځئ چې نن در باندې د شارینو سیل وکړم. زمونږ د نورو خلکو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشي تا وخت نو مناسب شنواره ہے. مناسب شنواره څنګه شکر ادا کوي. او څنګه اکثر دا شنواری وخی په خی بس دا خو دوه کسب دی کنه کسب دی. او زخم شنواره مخاص کړي مړی به ته پوهه کوي سره کپ مخه کی. نه انشاء الله ته زموږ شاګرد وي انشاء الله خو بس شاګرد مانی. او ولی نه مو واخه در نه ونه سوځي نه ولی بس وځي انشاء الله نه بس وځي. اچھا څنګه کار وکړه. بس شکر دی بس شکر دی ولاخه دی بس نرم بیدام ادا سیخی سیخی او پسنا خوا خرازی مزیدار رازی یاد وزی د کوم مال د پس خوا خرازی مزیدار د سیری لک سخت دی لک او لگا بدام چور نک بیدام نه جوړی پیسې لدر کی څنګه دلته او زبنګ چ روزانه کار دی روزانه 2 روپے در کی بس مختاری دی چا شپک سو چا وسو ستا په کله سوی زما شپک سو زبردست شپک او او چې وګورئ چې استاد سره په درته اجازه او ان شاء الله زموږ شین لا کباب خوري کړي خوري هغه مشکل ته نه ستدي او خپس خپل کار وکړ چې مقصد شه مخرب بس کور ودا ډیر مننه خوشاله استاد هم ډیر مننه چې وخت راو زمونږ د نورو خلکو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځي ملګرو چې دلته دا نیک سره خبرې وکړو فکر کوم دا نیک. السلام علیکم. السلام علیکم. ایسه ستړی مش جوړ څنګه چاله ولا کراري د تکړه سي تکړه مقصد چا کو سره گزاره کا وځه په دوه ستر نه ولي بزانو وسړی د څه خل غوښته دی نو چې دغه چې کای جنگ چې کای زخمی کای مرکای کې داشي نشته جنجال نشته د سیم زیات زار نه نه خوکړه خو خوګي کې چاړو سره خانوم مبارک زما نوم محمد یوسف ته وروړه. تورو څنګه مالونه بس ما دلاس وتلی خو الاله زخپل نشم لیدای نو الاله ما په عمر کې چې د چرشار ته ما نم دلید کړم دا خو زخپل نشم تحمل ول او دا خبره غلطه ده. ډېر کسابان دي چې همدلم دي روره د سینې ده او کنه ولا چې رشته د سکل په پرترا یعنی نور کلونو مخکې اخو ظاهره خبره ده چې کارونه غون لګ د سړه ناستي خو شکر دی بیا هم زمون کارونه د نورو کارو پر بیا ته لګ گزاره کوي. داخله کم چې دي چې نوې د حکومت راغله ده دا خلک هم له خوراکین دي خپل برخه
خوراک خوراک کوي او شکر دی شکر دی او ساده خبره چې ته خوشاله بس ما درته څه ویل چې ژوند کړي باید خوشاله وکړي غمونه زیات دي دا چار وخت خپم ناس او مشکلات مو سره خپل اوتومات جګر خونه کوي کې او توکل په خدای دوستانو چې سب کوي چې هر وخت راځي باید انسان خپل مبارزه وکړي کومنګ تاسو ته ځنې لاس کینو نو بیا ضرور شاید چې په خپل مبارزه کې ناکام را شو خاص محترم مخکې مسمر علاقه کول اوس لکه مخکې خو ما درته ویل چې لکه ډیره زیاته وه زه به درته په فیصدو ووایم داسې دقیق دغه نه یم داسې وایم مخکې چې سل فیصده کار هم کوو اوس پر شاید راغورځېدلی شپېته فیصده ته یا اویا فیصده ته خو مخکې مطلب کارونه ډېر ښه وو دا خو ظاهره خبره د سفارتخانې وي خلک وو د دنیا خلک دلته وو اوس هغه نشته دی بس نو یو عالمان صاحبانو ته پاتې نو توکل په خدای نه شکر الحمدلله بس سټاف هم ښه درانه خلک دي کور یې ودان بس چې دغه کېږي سره دي مقصد مې دا دی چې مخکې سټاف زیاتو اکثره دوستانو په افغانستان باندې داسې حالات راغی چا خپل سټاف کم کړ یا چا چې خپل سټاف ساتلی هغوی ته معاش کم کړ نو هدف مې داسې داسې دی دا جایزه خبر نه ده زما په نظر ښه په کلو کلو چې یو شی تا ګټلی او اوس تا منې تنګ سره شي او تر شی سټاف کم کړي یا مطلب د هغوی ماشونه کم کړي دا اصولي نه ده خیر دی دومره کلونه ده وګټلې دغه نسبتا یو کال دوه کاله یا درې کاله لس کاله د تنګسې وخت دی سړی به یې نه ګټي مخکې به هم کار کوو د خپل ځان دپاره اوس به دوی دپاره کوو دوستان واجی صاحب خوږې خبرې ته ډېرې درنې خبرې ته اشاره وکړه همدغه سټاف دی چې تا دپاره یې ګټه کوله تیخ پو ودرولې خو همدغه سټاف نه ته بېرته کټۍ کې دا نو بیا ناجیزه ده باید هر حالات کې فکر کوم تجارت داسې رول دی کله به ګټې کله به د جیبه تاوانی او کله به سراسر روانی نو دا کار مه کوه چې اکثر بس ته یو جیب دی په کې اچوه نو دا خیر وسې مانه نه دا خو داسې اصول ته برابر نه راځي او بل داغون کارونه د خیر د الله تعالی دي که ته ځان ته همیشه کوشش کوې ځان ډېر هوښیار هم ونیسې او ځان ډېر فایدناک وو چې زه د باید تاوان ونه کړم نو دا الهي پاچا پاس ناست دی نو چې څومره کوشش کړې توکل په خدای باندې هر کار د توکل په خدای باندې کړه او انشاءالله کامیابه به یې خوشحاله اوسې د لیدو نه مننه کور ودان چې زموږ غریبانۍ ته راغلی سلامت اوسې کامیابه اوسې سلام محمد نعیم قربان زنده باش خدا خوب است شکر است شکر است والا کل چیز است خو کاربار یک کمی ضعیف شده دیگه نیست کارا نیست هم یکی دو هفته است بیخی دیگه در مالت سکوت است دمی دو هفته؟ آه دمی دو هفته بیخی دیگه وضعیت بهتر است پیش از دو هفته خوب بود؟ خوب بود نسبی خوب بود حالا ما میدونیم تقریباً که شما ده نفر است آه زیاد است این عبده نفر است عبده نفر؟ چاپ ده نفر است؟ عبده نفر دو هشته؟
18 نفر. باسی کاروبار خراب است، چطور یعنی ماشاش چطور برابر میکنی؟ پرم فعلا خود اگر تصمیم نگرفتیم ببینیم، اگر خوب شد خوب، اگر نشد باز کم میکنیم ماشای بچه. حالا ما اینجا شورمه داریم، برگر داریم، جوس داریم، دیگه پیتزا داریم، خو انواع غذا را داریم، هیچ چیز کم بود نداریم. قیمتون هم چنگه دی بیا؟ قیمت مناسب است، قیمت هم از همی کل و اطلاع کدن نرخ ما مناسب است. و شورمان خوراک کسود یا؟ صد رو پا، صد رو پا، صد افغانی ها جانا. برگر 50 روپا، جوس 50 روپا. چه برو وقتی بیچه هوتل بدلده جور کرده؟ تقریبا 17-18 سال است. زمونږ د نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. لا نور خپل ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.